Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Najibullah Shinwari, Shinwari Speaks. Nariyari salamun amin umane. Gran dostan wa ghaq mamay. Salak wasra khushu inshallah. Makhki khudir kharab ho. Da gha se bariya. Mada da ghaq cha khal guzlune. Lir khata poor takda. Rashid Khan sahib tamhi hui akhira ki maya yara Rashid Khan na maya mung de sakh kharab kudu. Tol Afghanistan de kharab ke. Da score ho lag ziyad ke ka na. O score ziyad ta wolo da para technical kasan pa kari. Score pa da ghabani karim janat na ziyad hi. Giwa khudai de gharak na ka pakhiri. Over ke ta dwayam ranz na akhari Rashid Khan ta. Brain freeze da da gashu da gha ki gina khalq pa zab. Khair, char sanga wolo ba moga tala. Dair khwan de wakai. Aga dalta bazi West Indiesian. Ya mera Rashid Khan sahib tarishte amak ki message war lega ra da game na. Ma yara chakala game ho gata inshallah de da West Indiesian de ground ki chiz az mung traza mandi dui yo kisam tarash tol aw dui ne aw manana wo ke da de khushali ki padi da gbane aw kha kar yo ka ka rom sho no a West Indiesian yi chamang da New Zealand Australia war ta mu da tol ghar ka shwadi matlab da da mung wo ala aw chi bi afghanan di wo خدا کته نو ویسټ انډیز کې مخلاص شي کوم دغه چې موږ سره استرالیا اخوا دی خو کړو بیا راته ګیر چا پیرو خلکو میکسویل او پلانکا لکه میکسویل دی کاری ویل دی خلو به دا وی ګټل ک پیو خپو پیو لاسی ګټلی خو چې بیا افغان دی وهینو بیا ویسټ انډیز کې وم کې نه خلاص شي یو پېښه کې نو ویسټ انډیز ډیر خسته ځای دی خورال هغه ګیم وو شو وس رازو د ساوث افریقې او د افغانستان ترمن سمی فائنل ګوره سمی فائنل چی دا ٹینس لو بھائی خا لگا تیر گیم آگا پتیر گیم کے ڈیر ہو خل کو بیچ ملا راستہ گیر چا پیرا اچ لگا چانس بھی خنش تک کم دے خو ما تو معلومات و ذہن کی دا دا ایموشنز لو بدا دا دا پریشر لو بدا دا دا ملت او جذبات او احساسات لو بدا دی کہ انشاءاللہ افغانان چی دی دا بخپل برخه کوشش کوم ما بعد غته 1515 مونږ ډیفند کو زکر راشد خان به سلور وکټ اخلي بیا یو څوک بس سٹیپ ان شي او دا گیم زبونگ دے انشاءاللہ او ما غسو شو دغه سی ساوث افریقی خلاف گیم هم نه بیٹنگ سی کول بکار دی بیٹنگ کی گورا ما ته سی خکارا شو چې رحمان الله گربز باندې ډیر زیات پریشر ای ویل پلیډ خدای دیو کی چی فټ شی سیمی فائنل د پارا سره دی چې 55 بال 43 رنز وکړه دس بای چری مون شي راتلون کی ستا په ٹی 20 شلوری سره کیریئر کی باید دس کارونه شي زکه همیشه چې دیر ش بالونه تو وه دی مطلب دا تا دا گیم څلورم ایسا ټیکنیکلی هغه والی څلورم ایسا تړي بالونو باندې باید تا کم از کم 45-50 رنز یې کړي دا خو دا د بابر اعظم دی دغه ته خو دینم باید زیات وکړي نو خبره دا چې بیا 40 بالز ته ورسیږي نو ستا باید بیخي یا 60 سمتنګ رنز یو کني چې اوټم شي شاته بیا نور کسانی بیا څه مشکل نشته خو داسې سچویشن باید دغه نشي چې نیم گیم یو کس دغه کړی او همداسې ما چې افغانستان ټاپ 3 وکړه تقریبا شپږ نوي بالونه دوی والیو او یو بیا رنزې دی دغه کړی وي ابراهیم صادرام ګربز او عظمت الله مرزي دغه شی باید ونشي نو انشاءالله په دې گیم کې زما په نظر که ګربز فیټي ګریټ چې آغا او دغه ابراهیم زادران اوپننګ وکړي ون ډاون دي سیدی کتلی نمبر 4 ګلبدین سید نمبر 5 عظمت الله مرزای نمبر 6 اساق رحیمی نمبر 7 محمد نبی نمبر 8 دغه راشد خان نمبر 9 نور احمد نمبر 10 نوین ان 11 فضل حق فاروقی دا زما د خوخ اسکواډ دی چې دا اساق رحیمی اډیشن چې دا ډیر مهم دی ماته سخکاری زونګ په اینڈ کی بیخی ونگ سارا فینشر سوکنی وس راشد خان دریش پگیزی تینو باسی ونگ سلم نوی کڑی نو ملت دواغانو تا کشور که یا زمار تمخ کیوی چی دواغانی وسم در تای مور پلار تای کوای زان تای کوای دا کرکٹ چی ٹیکنیکل لوبا دا خود سی خکاری چی وس مانگ تا دولو وی بکار دی او ٹی 20 گی لگ چلی گی نو منگم دعا کو دا دا دغه دا د انسان فطرت دا گیم دغه کې خو مونږ په دوا کو دا بس ټیم ورک یا وی باید خپل ټیم سلیکشن اول سی کی بیا غي وروسته چې ما کوم گراوند کې کتلی ډیر خستا فیلډینګ پورا فول کوشش کوي مار سی چې په مونږ دومره پریشر ای په دوی خو بیخی ډیر زیات پریشر ای نو دا خو ساوث افریقا په بل اینڈ باندې هغوی اکثره سیمی فائنلونو کې یا زه پوهېږم د ساوث افریقې هغه کسان چې تیرو سیمی فائنلو کې لوبېده هغه زیاتره اوس نه وي نه وي بم پکې مګر هغه د چوکر یو ټیک چې دی هغه در باندې لګېدلی که نه چې هر ټیم په مهم ځای کې چې دی بس راخوېږي نو ساوث افریقا چې دا د راخوېدو والا ټیم دی هغه ذهن کې ناست دی
تیر زله د زمنګ ویسټ انډیز تر زامن خلاف هم خویدلی وو خو هغه سکور سینو کړي نو د دې ځای وکټ خو لک خو وکټه دا افغانستان ته ریګارډلس اف اني ثینګ چې ار څومره وکټه خرابم وی ته باید کم اس کم 160 رنزونه وکی او 160 کې تاسو د سکوشن لک استرالیا خلاف چې میکسول شاتونه مال مارته مونږ دی یو میکسول دی چې دا اوټ کو کنه دا ټول ټیم په شل دیر شرا زورا وندو اگزیکټلی ما شینه کې دا دا عمره کانفیډنس دا او سکور دوم نه نو یو سلو نه څلوي نه خو یو کوشن را سره یو څه یو کس را شي چې یو څلوري زور کې مونږ یو چیز سیدا دا فرق دی دا باندې سواد دی یو سلو پینزلس کې مونږ یو سلو پینزلس کې مونږ ډبل هم واخیست مونږ بل چې ای تا دې به خو نه وزینو دغه سي ډیر دغه کېده پرېشر نو هیله دا چې دوی ټارګټ ات لیست 160 دغه کې یا د پچ کټو سره پچ بیټینګ لپاره خي 180 نو د دوی د بریا په هیله او بالینګ او دغه کې وڅ دغه نسته دی ګوربز ان شاء الله خدای دی وکي چې خي ما خور سره دغه کې روس ته ویډیو کې خبرې مو وکړې خو افغان چې وګوره ته چې ورشه هسپتال کې مریض نه پوښتنه کوي غریب د سخت حالات به خرابې او خطرناک سچویشن کې به ته ورته څنګه درته وس خیم نو تا ته هم ښایي چې ښه نه دی او غریب ته هم معلومات دی چې ښه نه یم خو دغسې مونږ افغانان داسې یو نو زمونږ ته خو اګزیکټ معلومات نشته هغه کوم ډاکټر فیزیو دا هغوی چې کوم خلک یې هغوی ته معلومات دي نو انشاءالله خدای دې وکړي دعا ورته کولی شو چې فټ شي ځکه ډېر مهم پلیئر دی ما رحمان الله ګوربز کې پخوا راسې پوټینشیل کتلی او ټیلنټ مې کتلی او ځکه ما د په اړه خبرې کولې ما غوښته چې دنه داسې پلیئر جوړ شي چې جاش بټلر روهیت شرما دغسې قسم پلیئر چې لکه دا کنزیسټنسی سره لوبه کوي او ماشاءالله ښه دغه ته روان دی هی جس خدای دې فټ کړي او همدغه کنټینیو کړي که نه یې دغه په ځای بس بیا یو ټریکي سچویشن دی اوس حضرت ځاځی هلته دغه دی بل بس یار څوک یې مړه بس اوس ورته دعا کوي صرف دعا ګیمونه دي اوس دغه ته ور روان یو فلایټ هم د خیر یو څو ساعته وروسته اخلمه وایي شو بیا دا کېږي هغه دی وګوره تور لالام دی تور لالا څنګه چل دی اوکې نو پوه شوې دغه دی نو بس اوس باقي قسم دا ګیم انالیسس ختم شو نو زارو په لوی الله وسپارم انشاءالله بیا به هغلته چې ورسېږو ګراؤنډ ته نږدې در سره بیا خبرې وکړو باقي دا دغه چې کوم ټیکټې میکټې وار څه کنه ګوره ډېر دا زمونږ د خلکو سره ټیکټونه وي د خاص خاص ځینو دا کوم چې وی آی پی دغه دا ګوره مونږ د چا په دغه باندې خرچو باندې نه وځو پوه شوې خلکو سره بعضې سره لطف وکړي چې یاره ولا ما سره اکسټرا ټیکټ دی شینوارې سره ته برا سره زه ورته ما سره دوه کسان نور هم دي اخو زه همداسې نه پرېږدم په هر ځای کې نو بیا مونږ شی وکړو زه ورته هم بس سي د کوم تیر ځل سکین دغه مې کمال راځی هغوی ته مې تاسې راځی ماڼه مال دا د پګړۍ کمال دی ما زه تاسې نن باسم هلته مننه ایسته خو هغه ځای چې ډېر ما وی آی پی دغه ښه نه راځي وره مونږ ملنګان خلک یو وایي شو د ملنګۍ لېڼه مو خوښېږي هسې سپېره غوندې ځای و وایي شوې داسې و داسې لکه خوند یې نه و هغه سکور چې کم وشو هغه بل ملګري ته ځان ډېواله لاندې کوزېږو دا زه سپیرو ما په دې پیخي سپیرو بغداور وای شي خو لاندې چې کوشو الحمدلله سلسله سټ شو نو دې زل تب بیا چار ځای کې یو کیمرا او ټي وي او دا شي امر د سړي چې تا بیرغه چوي تا سره ملي احساسي چې ته نېچرلي تا خپل وي کچ کې هغه ډیرو خيار خلک یي بعضي خلک مونږ سره وابه کوشش کاوه چې رامه خامخ سي دغه شي یو نو it doesn't work like that camera ta da gas ya ga tab sin razi afghanistan natural emotion catch kay game che we gati tol khalak ja tar emotional ki afghanistan semi final to wo ta da gad da gai plus 15 shal second che sare strigi ra da ki shi sida no baki mung da si da gani yo mung ko da celebration wala khalak yo je celebrate ko we she kayf kay khwan kay aga bil ehsasi me da waqt ki che dai ان شاء الله سمی فائنل د وسترګي پلار یو بیا باغی هم ستر سره خبرې کو ساوت افریقی کې کوینټن ډیکاک زر پورته کول دي او کلاسن او دا سمی فائنل دی دي کې اني باری کین بی ډینجرس سو ستا ټارګټ پورې فرق اے مارک ران یو بم نه پرې ما هغه سی ټایپ فیلینګ ما هغه شی چې کرکټ والا از مونږه ټیم شروع کړي ان شاء الله گیمز مونږ دی ستاسې بیا ور سره گیم نه رستم خبرې کوم مخې ور سره خبرې کوم په لاله وسپارم ستاسې روح نجیب الله شینواری خدای په امان سلام علیکم